سرطا اگلے مخی پا دلائلو حتی اذا حل شک مما جاکم بھی تاسو ہمیشہ پا شک آگنا چاگا حتی اذا حلک قلتم لیبس اللہ من بعده رسولا تردی چاگا وفات شا نو بیا مرمانو نا کول چه بیا با اللہ سوک پیغمبر راو نلیگی کلا چاک پرس راغلی دی خلقو پا گٹو وشتی دی و چاگا وفات شوه رے اتلے بیا ورپسی بیا با دا سی سوک پیغمبر چمک دا اللہ دین آگا سے بیان کی ذل اللہ من ہوا مصرف و مرتاب دارنگی اللہ مہرد گمراہی ہوئی پاگا چاچ اگا مشرک شک کون گئی زمان محترم رونو دا قرآن سر تعلق پیدا کئی اور زمن کلے دا خود قرآن کلے دے پدی کی خواہ الحمدللہ زچی چارتا پنجاب تلاڑ شم یا نور زائیونو تا نو آل تاکی چکالا زا بیان کوم زمانہ مخ کی نور مولیان بیان کئی نو آغا مولیانا بیانونو کی وی داسی او کلا چپائی کی زنازی ہاں وی تاسا پتا کم کلے ہاں وی پنجبیر دے چھ زنانو لپا کی قرآن ورزی الکانو لپا کی قرآن ورزی امیانو لپا کی قرآن ورزی نو دادا اللہ اولوی نعمت دے پا منگا اللہ دے شیخ القرآن باندے رحمتو نولیگی چاگہ دا کلے دا قرآن کلے گرزو لے دانا چی دا ٹول سا پر ازگارا انہیں کاندی پدی کے دیر بد عمل امشتے خدا آگا بد عمل و بد عملی پا قرآن پٹا آگا دا قرآن دور اثرات دی چاگہ بد عمل آگا اخبلا بد عملی شیخوارو لے آگا بد عمل ام غنی آئی که بد عملی کئیم نو دا کرینا بارزی بلخوازی خو پدے کری گے بد عمل پاتی کی نا دا دا قرآن اثر دے رازائی چه منگا پدے قرآن خوشحال شو او دغا سے درسونو دا قرآن بچو تا قرآنو خیو او قرآن تے کینو نو دا کلے و دغا سے دا اللہ دا رحمتونو مرکزی او دا اللہ میں ربانائی بھئی پی او پدی کلی کی با رست رضا خوشحالائی زیادی زمان زلونا با مطمئنی اللہ دے زمان زلونا دغا سے مطمئنو ساتی و آخر دعوانا نامونا ورکی بیا دعا کو دعوا چو جمعات کے دونگا مجھولے قرآن کریم خدمت کئی وغیش دے ماخامنا در مسوطنہ پوری وڑو تو سبق خی د ناظری سبق او د عبارت ترجمه قاعده ورسره چې دی نو نموز فرایض ضروری مسائل چې کوم د ژوند دي نو هغه د ای سره اړمي او دا کوي دلته تقریبا موږ سره واړه چې دي 130 واړه دي 130 واړه دوه میاشتې پس درې میاشتې پس امتحان اخلو هغه امتحان چې موږ والو فاغی کې چې کوم وړو کې موږ سره مونږ پوزیشن واخلي دویم پوزیشن واخلي دریم پوزیشن واخلي نو دا غي لپاره مونږه سینام ورکو نو زمون قائد زمون مشر شیخ القرآن سے ډیر مصروفیات سره او ډیر بدغه سره بدل تراغلی مونږ دا ډیر مشکور یو چې د دې په مبارک لاس باندې نیمه شومان ہوتا خپل انعام دی ورکي مونږ به یو نو مخلو او هغه انعام به دی ورکي او بیا به دعا کوو ان شاء الله مونږ سره د ترجمه په کلاس کې چې ټول لاړومبه اول غلې هغه شایان بن محمد صدیق هغه په 200 کې 196 نمبر یې غوښتي دي
دا دویم پوزیشن اغسطه دی په ترجمه کې محمد قریب بن افسر علی چې دو په 200 نمبر دا اغسطی دی